پاکستاني ورور چې په امریکا کې ژوند کوي 10 میلیونه ډالر د ترکیې سره په زلزله کې کومک وکړو چې ترکیې کې کومه زلزله کې نقصان شوی په دې اندازه سره خبرې کوم خو د افغانستان په اوسني چارواکو یعنې د طالبانو په مشرانو دغه غږ کوم چې د خدای په لحاظ باندې د شخصي نه ملي شي او دغه په خارج کې چې افغانان دي دې ته په سپک نظر مه ګورئ دا لاس کې واړوئ دې سره یو ځای د افغانستان موږ غواړو چې افغانستان جوړ شي موږ غواړو چې افغانستان د دې مشکلاتو نه ووځي د خدای په لحاظ باندې موږ تاسې باندې غږ کوو چې خپله دا شخصي شی نه پرېږدئ دا ضد هم پرېږدئ د افغانانو ملي شیانو ته احترام وکړئ افغانانو ته احترام وکړئ ځوانانو ته د اروپا کې چې ناست دي په دې د سر وروسته خبرې کوم خو اول زه په دې پاکستاني ورور خبرې کوم ویم سور سلام د ده غیرت ته د ده انسانیت ته د ده مسلمانۍ ته چې یو داسې کار وکړو چې ټول زموږ د ایشیا کنټري زموږ د دې وخت کې دا نه یم چې د افغانستان دی او پاکستان دی او آیسای دی او پلانې دی بستانې دی دې وخت کې د داسې د انسانیت یو کار وکړو داسې د یو مسلمانۍ کار وکړو چې یقین وکړه موږ فخر کوو او دا هغه 10 میلیونه ډالره چې په د ترکیې او سفارت یې په امریکا کې هلته یې پرېښی او بیا ورته ویل چې زما نوم هم ماله دې ته وایي دا اتلان دې ته وایي د اصلي انسانان او مسلمانان 10 میلیونه ډالر شمارل چې دا څومره ټیم نیسي څوک چاته 10 ډالر نه ورکوي او د 10 میلیونه ډالر ورکړه چې ترکیې کې هغه کوم نقصانونه شوي هغه ترکیې په خپل هیواد جوړ کړي ولې بل طرف ته چې تاسې وګورئ افغانانو پښتنو ورونو چې پاکستان شهباز شریف او زرداري زوی کچکول غاړه کې اچولی په دنیا ګرځي چې خیرات راوړئ خدای وبخښه چې موږ په پاکستان جوړ کړو مګر همدا سړی چې یو پاکستانی چې په امریکا کې ژوند کوي 30 میلیونه ډالر د ترکیې سره کومک کوي ولې ځکه چې د پاکستان او د ترکیې دا فرق دی وایي د کفر نظام چلیږي خو د ظلم نظام نه چلیږي د پاکستان نظام چې دی دا د ظلم نظام دی د ترکیې نظام چې دی دا د انصاف او د عدل نظام دی نو دته معلومات دی چې ترکیې دغه 10 میلیونه ډالر چې زه ورکوم دا 10 میلیونه ډالر ټوله ترکیې په خپل ملک لګوي 1 روپۍ پکې خیانت نه کیږي مګر دته دا معلومات دی که زه پاکستان ته ورکم چې د ولږې مرې پاکستان اقتصادي حالات دیوالیه دی نو دغه 90% دغه کرنیلان او جرنیلان او دغه سیاستمداران په خپلو جب کې اچي او پاکستان ته باندې نه لګوي یعنې غل سړي سره بیکار سړي سره غصبګر سړي سره قاتل سړي سره خپل ورور خپل خلک هم بیا کومک نه کوي چې نن پاکستانیان د خپل هیواد سره کومک نه کوي چې حالات یې څنګه دی خو مګر ترکیې سره کومک کوي افرین او شاباس زه دا نن هم ویم که چېرته عمران خان ټلیفون راوالي ما ته د عمران خان سره چا جوړه ده ورانه ده افغانستان په باره کې ښه بیان ورکړی بد بیان ورکړی په دغه پسې نن نه ګرځو خو نن تاسې یقین وکړئ چې عمران خان ټلیفون راوالي په یو جمعه کې د دې خارج کې چې څومره د خارج کې د پاکستانیان پیژنم چې ملین ډالر پونډونه لري کولی شي چې په یو جمعه کې پاکستان د دې اقتصادي صورتحال نه وباسي دغه شفاخانې چې چلیږي د عمران خان دا ټولې په دې خارج نه دا پیسې دي خو عمران خان ته معلومات دی چې زه ټلیفون راوالم او ټلیفون وکړم په خارج کې دغه خلک پاکستانیان د پاکستان سره کومک وکړي نو دا جرنیلان کرنیلان او دا سیاستمداران به بیا دا عمران خان رانیسي او دته عمران خان ته دا معلومات هم دی چې بیا به په دغه کې به 90% دغه سیاستمداران پټوي او دغه جرنیلان او کرنیلان خپل جزیرې او پیزا شاپونه او دا شیونه پیاخلي په عمران خان کې دغه شته ماتیات چې اختلاف په خپل ځای دی مګر همدا شی پکې شته دی کولی شي خو مګر هغه ته معلومات دی چې د پاکستان کرپټ غله اداره او غل حکومت چې همیشه د غلا نه بل کار نه دی کړی د 15 کاله ولې په خپله انرژي خراب ولې په خارج کې د خلکو پیسې بې ځایه لاړې شي او نن ترکیې سره یو پاکستانی 10 میلیونه ډالر کومک کوي افرین شه په دغه باندې شه په دغه پاکستاني باندې شه بل طرف ته زه طالبانو ته ویم چې ګورئ موږ نه غواړو چې افغانستان کې غواړو چې افغانستان جوړ شي دغه خارج کې چې افغانان ناست دي دې ته په سپک نظر مه ګورئ زه هغه سړی یم چې ما په جمهوریت کې غږ اوچت کړو چې موږ 4 شفاخانې غواړو په افغانستان کې او 4 غټ مدرسې غواړو ځکه موږ ته د شفاخانو او د مدرسو ضرورت دی چې موږ د پاکستان د مدرسو نه چې موږ ته ولاکې پکې سمه لاره ښیي بغیر د افغانستان د ورانۍ نه بخرې سره د ټولې نه ښیم خو 90% یې دا دي غواړو چې په خپل افغانستان کې هم ښایسته مدرسې وي ښایسته خپل قاري صاحبان هم وي زه د مدرسو یا د قاري صاحبانو خلاف نه یم دا بعضې خو منافقین زما په خلاف باندې غلط تبلیغات کې په میډیا کې
او شفاخانې هم ضرورت دی چې خویندې میندې په عزت کوي. ته یقین وکړه چې په هغه وخت کې ما ته ډېرو خلکو ما سره تماس ونیو چې یاره دا د یو ښه غږ اوچت کړی او موږ درسره کومک کوو، خو د بده مرغه بیا جمهوریت هم لاړو او هغه هر څه د منځه لاړه. اوس موږ بیا په دغه طالبانو ته ویو چې خدای په لحاظ باندې دغې ته مه وایه چې دا سک شوی دی دا په خارج کې، دا د افغانستان غټه سرمایه ده. دا اوس هم چې افغانستان روان دی څه ناڅه ټکه ټوکه کېږي، د هر سړي یو زوی یا ترور زوی یا تره زوی یو څوک په خارج کې دی چې افغانستان سره کومک کوي. ما چې نظام بدل شو، ما به یو طالب غټ چارواکي دا زما ویډیو کې دی شو ګور، ما ورته ټلیفون وکړم زه اوس خو راغلې فتحه مو کړه دغه په حساب باندې، اوس خو به داسې دی چې موږ غواړو چې دغه خارج کې خلک د تاسو سره کومک وکړو، وایي خپل کلي ولس سره د هر سړی کومک وکړي. یعنې ما ته هغه جواب هم صحیح رانه کړو. ورته ما ته وګوره نو خبره دا ده چې دا په خارج کې افغانان چې دي دوی کولی شي د افغانستان سره غټ کومک وکړي. ګورئ دا ټاپې مه لګوئ، په دې لندن کې ډېر طالبان اوسېږي، ما پېژنې زه پیژنم، زما ښه عزت کوي. دوه ورونه هلته په طالبانو کې، دوه ورونه هلته په لندن کې ژوند کوي، همداسې په امریکا کې، همداسې په فرانسه کې، همداسې په جرمني کې، د ټولو نه زیات د مجاهد او د اسلام پالې چې ځان ته وایي ټول په خارج کې اوسېږي. نو بیا هغې ګورئ تاسو څک شی چې وایي خو دا هم پکې یادوئ، دغه خلکو ته دروند نظر وکړئ، په تماس کې واخلئ، ملي شئ. موږ د افغانستان د جنکو مکتب د نه غواړو، موږ د افغانستان د درې رنګه ملي بیرغ د نه غواړو، ملي سرود د نه غواړو، افغاني شموله حکومت د نه غواړو. دا د شپږو کسانو کار نه دی چې تاسې شپږو کسانو حکومت نیولی دی، هغه د نورو طالبانو خبره هم نه مني او قبضه هم پرې کړې ده او تاسې فیصلې کوئ. ملي شئ او دې د خارج خلکو ته په دروند نظر وګورئ. ته وګورئ چې د افغانستان ګلې ګلزار کېږي، موږ د سره په خارج کې ګرځو. زه هغه سړی یم چې یقین وکړه چې دلته د افغانستان سفارت د مرګړو ته معلومات د مانچستر، موږ ورته ویل چې دلته کونسلګري جوړه کړه په مانچستر کې، خیر تاسې ځای ونیسئ، نور موږ دله مفت کار کوو. نو موږ په خارج کې غواړو په تاسې باندې احسان نه کوو، ځکه زموږ هېواد دی طالبان ورونو چې موږ غواړو چې افغانستان سره کومک وکړو، افغانستان په مخکې لاړ شي. دغه د وطن غټه سرمایه ده. نن چې تاسې وکړه چې یو پاکستانی 30 میلیونه ډالر کومک کوي د ترکي سره، داسې ډېر افغانان شته چې میلیونر دي، خو خدای دې تاسې ملي کړي د شخصي نه چې ملي شیونه ومنئ او دغه خلکو ته په دروند نظر وګورئ کوم چې په خارج کې پالان سپارم. خدای